ته اسلام غواړه که جمهور غواړه هلکه په اسلام په جمهور کې تقابل ده کله دا خو داسې ده که ته ووایې چې اسلام غواړه که خلافت غواړې دا خو داسې ده که ته اسلام غواړه که امارت غواړې اسلام غواړه که صدارت غواړې یو نظام حکومت ده یو په نظام حکومت کې قانون ده په نظام حکومت خو توسو ده جمهوریت د اسلام د بیخکنه د پاره راستل شوی دی هغه د اسلام ضد دی شرک دی او اسلام توحید دی تاغید وای یو شی دی دا جمهوریت وی زان لپلارم خلافت وی زد الله نو کریم جمهوریت چې کم دنو د اوټونو نوم نه دی چګینینو په دې طریقه یو بادشاه مقررول دی په دې طریقه یو بادشاه مقررول دی جمهوریت د اسلام خلاف نظام نوم دی اسلام وی حکمونه او قوانین به د الله وی او جمهوریت وی چې حکومت به د عوام وی او بیا وګوره چې په کومو ملکونو کې جمهوری نظام دی نو آیا په هغه ملکونو کې حدود شرعی نافذ دي او په حدود غیر شرعی نافذ دي چې کومو ملکونو کې جمهوریت دی نو وی ګوره پاغی کې با په انتظامی امورو کې د الله حدود نوی نافذ آغی مذهب او حکومت جدا کئی آغی وی عبادت د چا شخصی معامله ده دا جدا سیز دی شخصی معامله ده دا جدا سیز دی او داغا چه دی انتظامی امور چی دی سیاست دا اجتماعی معامله ده دا جدا سیز دی وی سیاسی معامله به زمونږ جمهوری وی د دې څه مطلب دی د دې دا مطلب دی چې زمونږ انتظام چې کوم انتظامی د امن امور دی دا به مونږ چې کم دنو پر رای عامه سره خط جوړو دی کې مونږ د اسلام د حدود پابند یو دانه چې سپالی کی چې زمونږ اسلام نه منو خو چې دا ولیکل چې زمونږ سیاسی ډانچا دا به چې کمدنو جمهوری وي یعنی زمونږ انتظامی امور دا به چې کمدنو د اکثریت په توګه باندې جوړیږي جوړ شوی دي نافذ دي دا خو سترګې تورول دي دا هر یو حد مقابله کې حد نه جوړ دا خو چې کمدنو وای چې دا الله رب العزت د حکم خلاف په حکم نه جوړیږي مطلب دا دی چې د مرز مقابله کې به مرز نه جوړیږي د نورو تاغی احکام نه وینو او تا احکام نه وین حدودو کې زمون خپل خوخه ده وای چې د الله رب العزت د حکم مقابله کې به قانون نه جوړیږي د الله د قانون مقابله کې به قانون نه جوړیږي نو مطلب د مرز مقابله کې به مرز نه جوړیږي د روجی مقابله کې به بل حکم نه جوړیږي د سیاسي امور مقابله کې د حدود شرعی او مقابله کې جوړ کړی دي کني دي جوړ کړی او تروسه پوری یو تن د اغی چې کمدنو چې کم کس په پارلیمنت کې دن نوی چې کم ملک وی پاغي کې یو تن د اغی خلاف आवाज اوچت کړی دی نه ولی داغه نه قسم اغستل کیږي چې د دې خلاف आवाज بنو چتای ان شي اوچت اول د دې خلاف आवाज اب ضرور به ضرور قسمی د دې تعریف کړي اب یا نه دی ځای کې چلیدل شي نه دغه ځای کې پاتې کېدل شي اب حلف وټاوي دې خبرې سوال نه پیدا کیږي دا خو سترګې خلکو له توره ولني چې دا چې کمندونو د وټونو نوم دی او خلافت او جمهوریت یو شی دی دوره د الله باندې انصاف وکړ یار څنګه یو شی دی جمهوریت د اسلام د بیخکنه د پاره راستل شوی دی هغه د اسلام ضد دی شرک دی او اسلام توحید دی تاغید وای یو شی دی دا جمهوریت وی ځان لپلارم خلافت وی ځان الله نو کریم ځان لپلار کېدل نوکری او یو شان کېدل شي ان الحکم الا لله نه ده هو د خدای بند الله خوشاله کار مسله د خلافت لا ماړو چی هل نه بالکل مسله د خلافت ستا قرص پاتې ده که خیری د انتخاب د خلیفې د خلافت معنا
انتخاب د خلیفہ د خلافت قسمونه د طریقه د اقامت د براشي کې خیری دا غلطات ان شاء الله بلا رضی دي دا مو سره په حیات حل کو مسله مان نه شړې نه حواله وم او نو سوال صرف چې کمندونو له حکم الا لله مقابل کې چې کمندونو چې په وخت کې کم شرک ته نو چې وای نه وای نو ځان سړی ته ګناغار کاری چینل حکم الا لله د الله د حکم مقابله کې اوس که زوام پیرو مولا نو پیرو مولا غریب سوق من یاره خو چې د دې د الله د حکومت مقابله کې د الله د حکم مقابله کې کم شی په دنیا کې دنو ګوتو خو پکې دا کنه ټیک ته بس چې دا غشې شیر ته ځان تیرورې اوسه دا غو دومره کول شي کنه ته کون دې زیه سوخو بویا